کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پاک باندې خبره شروع کړې وا او ما وی درته چې اسلام کله خوریدل شروع شنو د کافرو دشمنی مضبوطه شو او په مخالفتونه زیات شروع کړل یو طرف ته به د نبی علیہ السلام سره دشمنی کولا اغیل به تکلیف ورکاو ناغی صحابو لبه تکلیفون ورکول او بل طرف تبه جرگیم کولی لکه یو جرگی ابو طالب سے بلراوستا ابو طالب لے جرگراوستا او دمکی دا غٹ غٹ کافران لویلوی مشرکان پکیو ابو جہل و عطبہ و شیبہ دا خلق ٹول پکی شاملو جرگا یا ونو درے جرگی روستے وی نبی علیہ السلام تابو طالب سڑے ہو لے گا و پیغمبر علیہ السلام رو گفت دا ٹول جرگا ور تناستا وا ابو طالب پا عربو کے مشرم و خلقو بے قدرم کاو او پیغمبر علیہ السلام معشومم لوے کڑے دے دا بچونا بے زیادتا نبی علیہ السلام قدر کاو عزت بے کاو او پیغمبر علیہ السلام امدا سے بورتا قتل لکا دا خپل پلار پشانتے جرگے چی سنگ راوست لنو نبی علیہ السلام جرگے سرو درے دن ابو طالب دا جرگے مخ کی نبی علیہ السلام تا وی چی دا قوم را غلی دیروارا تا سر جوڑا کول گوارے کور پا کور دشمنی جوڑا شوا قوم پا قوم دشمنی جوڑا شوا و لوے مسئلہ پیخ دا قوم دا سر جوڑا کئی و دا پیغمبر علیہ السلام مبارک عادت بداو چه چا با خبر کول ناغی با غگ نکو ترسو چه بسلوی خپل خبر نو اخلاس کرے کاکا جیو آیا دوی را غلی دی دوی وی کستادار وارد دا خپل سمسلب چیڑی او پیسی پکاری نو چه سمر پیسی دی وی منگو لرا گونده ورکو ولا که خدا غوالی نو پا مکا که دی گوتا کی دی چه دا چالو ری خوخی منگو ورکو اغا زمانه که دا پا بندی نو چی یو خزر او کدولی او کدری دی عربو که دا سلور خزی دا پا بندی روست را غلی دا چی سلور و نزیات خزی بسوک نکی کم جینه خوخی دا چا لور خوخی گوتا دی که دی بنگ لفخر دی پدیم نا دکا نبی علیہ السلام خورید خشتاو خکولیو او دلوی قوم سر امتالقو او خیارمو قابلمو نو منگ دا پا شرطونو نور کود منگ دا فخر گنو دا زمان دا پار لوی زد دے چی زمان دا یو قوم دا یو قبیلے جنے پا دا باندے وادشی دے چی کم اخوا خی گو تا دے کی دے منگ والا ورکو کدے مشری دا دے کلی غواری اسنا دا منگ مشر دے کدا علاقے غواری دا مکین بار دا نور علاقے یر آغی کی با مولا منگ اگردو کوشش بوکو او مشری بولا را پیدا کو خنور دے منگ سر جوڑاو کی پس جوڑا با پس کو جوڑا و سر پا دا سی طریقہ کو چی منگ دا دین ام نچیڑو دے پیش اخپل منز پیش کئی دے دا اخپل چی دے کم عبادتو نو ایدادم کئی دام پا دا پا بندیم پینے لگو مرگری چی سکی ادم کئی آغی پا بندیم پینے لگو خدا یو پا بندی با پی لگو چی زمون دا دین بد بناوائی زمون چی کم نظام دے اخپل دا نظام بنا چیڑی دا زمان دین بنا چیڑی باقی دے دی خپل منز او دس عبادت چیر دکم خوخی بس اپیشا دے پیشا منگ با دے نچیڑو دے دی منگ نچیڑی ابو طالب چی دا خبر کل نبی علیہ السلام تا اکللے نو ابو طالب ام دا خواہشو چی دا جوڑو سی نو اتا دا تکیم پکی ویروارا در قوم مقابل نورا گرانا دا زم سترم نشم کولے او تم نشے کولے نو دا جوڑ بخی تا دین چیلی تدوی مچیلی تا خپل دین چلا و دی بخپل دین چلی تدوی دا خدایانو او تدوی دا دین بعد مو آیا باقی لگی او سا خپل کار کوا نبی علیہ السلام پویشو چکا کاجی ممرانا جو اللہ سخلی نو پیغمبر علیہ السلام مخ مبارک وارا او دستر گونے اخکیو بیدے چی پتول قوم کی خود ما دا تر دا ما سلا والار دے نور ترون خود طول مخالف دی او دا خو می دا پلار پا زیتر دی نو دیم جلمان مح علی نبی علیہ السلام مبارک ورطاو فرمائل وی کاکا جی دا ٹول مشران زما دا قوم ناستی زما دی دا غزات باندی قسمی چی زما سا دا چاپ اختیار کدا چی ما کم دین روڑی دوی پکی دا دنیا می زدتے و دا خیرتم پکی زدتے
نقصان پکی سرے مشری نگوارم پیسہ نگوارم خدا نگوارم دا با دا ما مشرانی دا مشری نکوم دا دا ما دا قوم مشران دی او کم دین چی مال اللہ را کرے کہ دی بہتری دا نپوئی گی عرب و عجم برا دی خلق و تابیشی حضرت ابو بکر صدیق دیو نکتا دا نبی علیہ السلام مرگر شو پٹولا دنیا حکومت نشو دا پیغمبر علیہ السلام نپس حضرت عمر تاو گورا حضرت عثمان تاو گورا حضرت علی تاو گورا رضی اللہ تعالی عنہم وی دا داسی دین میں والا روڑے دی چی عرب و عجم ٹول بے پوتا لاندے کی لی ٹول بے تابیشی و خیر دی پکے دما دا وی بس کروار نور خبر دا پریدا قومم بلوشوی تا مونگ تا نسیتون نور مکوا خدا چی مونگ تا سوایو دا منا وی خنو خبر آو رہے دا یو لاس کی دا خلا خض و بادشای او مال دے دا را کئی دی یو لاس کی را تا سپومی را خکتا کی او پا دی بل لاس کی را تا نور را خکتا کی نو پا آغا ذات میں دی قسمی چی دا ما سا دا آغا پی اختیار کی دا چی دا خپل مقصد بچر ام پری ندب نپری دا سبکم هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على دینه طول دینونا با دی اسلام دا خپولان دی راولم اسلام بغالب کوم هر دین دا با دی اسلام تابع کوم اسلام چه مالکم دین اللہ را کرده ده دا بوچه توم باقی دینونا بدا اسلام دا خپولان ده لالوم نپریدم نور دینونا اسلام بغالب کم مقصد دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو چه پده مخدز مکا دا اسلام غلب راشی او دا دین اسلام غلب راشی افسوس سمودرالا خو بیا تتر بتر شوا او سمون اسی گو زان توایو مسلمانان اسی گو دا مسلمان پا ملکے دعوی دا اسلام کو و دا اسلام پا مقابلہ کم نور قسیخ وقی دا اسلام ام ندیخوا کم اسلام دا پارا و کم دین دا پارا چی نبی علیہ السلام قربانے کری دی کم اسلام دا پارا چی اغی حجرت کری دی او دا کم اسلام دا پارا دا اغی غاخ مبارک مات شوی دی او دا طائف سفر دا طبیم چی سمر تکلیفون تیر شوی دی دیل نا اغی خود منزن ہے نا منے کوئی خپل من دیکھاوا خپل ذکر و اسکار نے نا منے کوئی خپل ذکر و اسکار دیکھاوا خپل صدقی لے نا منے کوئی دا خپل دی چلاوا دینا دی منے نا منے کوئی منگ والا با نچیلے نبی علیہ السلام وی خام خواب چیلم اسلام با اچتوم نور دینونا با دی اسلام دا خپول اندکوم نپریدم نور دینونا خام خواب کوم او لا قوم پیشا او کار پیشا او چی میں مرگ مقرری دا خدای را طرفنا اس پروا می نشتا او کاکا جی تو تم آسر نشی ادرے دے تانم گیلا نکوم خیر تب دا قوم نمجبور ہے اوخ کی روان اکلے اللہ خدای دے اغا اسلام والا نظام زمان پا دے وطن کے راولی اغیر لمنگ اس کوشش دکا منگم پا ازمونو پس روان یو دا فلان کے ازم و دا فلان کے ازم و فلان کے ازم اللہ وین ردویتو لکم الاسلام دین ما دا جن دا طریقو چکم نظام دا لکو اخ کردے اغا اسلام دے اسلام دا زندگی دا طریق چلے دو نظام یوازی منز او دس اسلام ندے یوازی ذکر و اسکار نظام ندے یوازی زکاة نظام ندے یوازی اسلامی جامع نظام ندے پیغمبر علیہ السلام چھے کم اسلام روڑے دے رضویتو لکم الاسلام دینا کم اسلام ادخلو فی السلم کافا دا نکن سر پورے بچی خز طول معاشرتی امور انفرادی زندگی دا طول با دا اسلام لاندے تے رو اللہ دے زمان پا وطن کے دا اسلام نظام راولے کم دا پارچ رسول اللہ مبارک محنت کرے دے دغلے محنت کرے دے دے نور اسی دنو نخو کافر نہ بنے کا وصلہ جوڑا کولا ہر سیز کی وصلہ مرگر تیا کولا ویدہ بنے کی گی لیوزہرہو علی الدین کلی زبادہ دین داد پٹولو دینونو غالب کم او اقا سے اکللا چے اسلام اللہ پٹولو دینونو بانے غالب کم او دا حضور پاک دا مسلینا بیا اسلامی فیصلے بکے دلے داغا مسلہ و دا حضور پاک او زناکار تبا تیرا جم ملاوے دا سنسارے دبا داغا لاس پتے پریکے دا او دا کولا بس ازا ملاوے دلا داغا مسلہ و پیغمبر علیہ السلام دی مسلے لاغا طاقت غختا اغا خودے بیا حاصل کا محنتو شو اللہ حاصل کا دا مارونو چی دا سے مخیتو کا نو ابو طالب ورپس ایوازو کا پوشو بچی پشانی لوے کرے دے رارا وی دے خواراش تسوے چھے زبادان لاس والما اس فکر چھے ہونا کے زدے طول مشرانو دے لاس خلاسی زبادہ سر یک تنہا والعلم زخپل کار کا وخپل اس فکر چھے ہونا کے زدن لاس ناخلم ما تا خود پلانا یتیم پاتے ما تا خود اخپل نکنا دا پلانا عبد المطلبنا دا خپل پلانا جستانی کو یتیم پاتے دستا دا پلانا عبداللہ نا ما تا یتیم پاتے زدتا نشم زائع کولے ستا دسترگو اوخ کے کرکنی نشم لیدلے اس فکر چھے ہونا کے
جرگی دریو شوی نبی علیہ السلام سر دریز علیہ دویخ پل قام غٹ غٹ والا خو پریدا غٹ غٹ بیٹنگونا دا کارنر والا میں لنگونا پریدا وا غٹ غٹ بیٹنگونا شو خود پیغمبر علیہ السلام اندقا یو خبر آو اسم نغوانم قل ما اسألکم علیہ اجرا پدیخ پل مشن پیسا نغوانا ان اجر الا اللہ اجر خود دخلے نغوانا خذیا و بچیا اور سا خدا اللہ پلاس کری ناکام شو نو چدی کی ناکام شو نو بیا یو بلا فیصلہ راوڑا بیا رالل زوی بیا یو بلا فیصلہ را سراوکا دا سی باوکو یو کال با منگ ستا تابیو ستا دین بچیلو یو کال تا منگ سر مرگرت یو کال زمونگ دا دین تابیشت یو کال زمونگ نظام یو کال ستا نظام یو کال ستا اسلام والا نظام او یو کال زمونگ نظام نبی علیہ السلام دا خوصو دا دکاندار خبر نرسی یو کال با دکان تا چلے یو کال با دا چلو او دا سگر چلے خونه دی چی یو کال با تا پیخلے او بل کال با تا پیخلو او دا سزمکا خونه دی چی یو کال تا کرو یو کال تا کرم دا خود عقیده و دا ایمان خبر دا آیت نازل شو قل یا ایوها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين وبس پتاو لگے دے کہ تاسو زما مرغتیا نہ کرے او زه خو تاسو نه کوم تاسو زما خدای ته شا کړی دا ما تاسو بوتانو ته شا کړی دا زما خپل دین تاسو خپل دین زه به خموزه چې پدې کارو نشو چې په جرګو مون نشو دی خو په یو مونږ ته نه مایل کیږي نو بس میټینګونه وکړل ودا سے کار کو چه بس پدی مسلمانانو باندې تکلیفو نو ورکے وحل شورو کے دا کمزوری وحے او جگلی وصرو کے او دا غلامان مریانم وحے نو چه دا سلسلہ شورو شوا نو نبی علیہ السلام تدا پتاو لگی دا چه حبشکی او بادشاہ دی نجاشی اصحمینمو الک خسلے دی انصاف مزاج سلے دی نو صحابو تیوی دا سیو کے چه چاہتا تکلیفی نو تاسو لے اجازت حبشی تلال شو نو یو لسری او پینزه کسان دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم و پا اجازت حبشی تلا حبشی دا جدی چی دا کبلوی دریاب دا جدی سر خواکے یو طرف تا جدی دا دی دریاب پوری غار یو ایسا دا التا حبشی دا لالا اگا یو لسری او پینزه خزی سوک دی دا غی نمونه در توال یو پا که حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دی او بی بی موسر دا حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر علیہ السلام مبارک لور دا امور سرش عثمان او دا غبی بی یو پک ابو حذیفہ دے ابو حذیفہ سوک دے دا دا مکی دا کافرانو چی کم سردار و عطبہ دا غزوے دے پلار کافر زوے دمر تکلیف کی دے پلار باواو قوم باواو چی تنگی دے نشی غریب حب شیطا حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ دا عطبہ زوے او دا غخدم و سروا سہلے دا خزنم و سہلے دا سہیل لور تو هل ځان للوی کافر دی په هغه وخت کې هغه سلام خزه ده یو یو بل کس و ابو سلمه به وته وي او دا هغه خزه وا حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها دا ام سلمه رضی الله عنها بیا رست خدای پاک د پیغمبر علی السلام نکاله راسته ده ابو سلمه او دا هغه خزه ام سلمه یو بل یو صحابی دی حضرت عامر ابن ربیعه او هغه سلام خپل خزه وا لیلا یا د خزینو مو لیلا لیلا بنت ابي حبشه دا خذا و سرا یو بل صحابی دی حضرت ابو صبر رضی اللہ تعالی عنہ او غسل خذا و می کلثوم بنت سہیل دا سہیل لردا یو بل صحابی دی حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ جلا دا پیغمبر علیہ السلام رضا عیر رمو او دا مدینه منوره هجرت چې اوشو نورم به پکې دا غریب وفات شوه هم دی عثمان ابن مزعون مدینه ته چې هجرت او جلوم به دی وفات شو او پیغمبر علیہ السلام مبارک د قبر تکې ناس د جړلې او بیا چې قبر یې ولا تیار کا نو نبی علیہ السلام یو صحابی ته ورشه او تیګه راوړل چې په دې سره ولا کیدو په دې قبر چې به په خپل لور پیژنه او تیګه درانه وچانه شو او چاته ولې نو نبی علیہ السلام په خپل پاسه او صحابی وای وي د حضور پاک دا غسپینو لوچو لیچو هغه منظر مې سم پستر گو کړي چې لاستونی چت کل او هغه تیګه راوغشت او په قبر یې وته کې خو دا په دې بده خپل لور دا قبر پیژنه دا غریب محبشه ته د هجرت وکړ یو بل صحابی دی حاتب بن عمر رضی اللہ عنہ بل دی سہیل بن بیضا رضی اللہ عنہ بل دی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بل زبیر بن العوام
رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام دا ترور دے دے بل دے مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ دا یول السری او دا پینزخ دے دا لارل او اتفاق تا گورا اللہ مدد کو جسنگ حبشیتا جسنگ دوی دا مکینا اوتل نو دا مکی کافرانو تا پتاو لگے دلا کہ دا یول سو پینزش پالس کسا قرآن اوتل قومی اولے گو ویشا بیراوی نیسے ذری راولے پات کرو کی راولے پا زنزیرونو کے دارانا تختی کم خوا جا کافر ور پسیو دی مخ کیو کی دی جدیتا اور اسے دل کشتے تیارا والانو دا کشوی ولی اسو کسانو زی پا کیو حفشیت اتل کشتے نو دی ولی پینزد درہم آور کلل پا پینزد درہم او سر پا کرے خبر او کلا او ورو خطل سی کشتے روانشو سمن دلالا دا کافر غالی تا ورو رسید خب یا خو کشتے روانشوی و دا دقا سی حق دک پاتش دا شپالس کسان دا حفشیتا و رسید چه حفشیتا دی لالل واقعی دا حفشی بادشاہ خسر نجاشی دی دیر ایرخ امن ورکا اوی زی بیغمہ خپل کار کوئے دل تتاسو تا ایسو کم غب نشی کولے اتفاق تا گورا یو پراپیگنڈا خوارا شوا وی دا مکی خلق مسلمانان شوی دی یو غد پراپیگنڈا خوارا شوا نو دی خوشحال شو دی وی چرا دے چی خپل کلی تا زو خپل وطن تا زو زکا خپل وطن پر خودل خو گران کار دے زی چی زو نو دی واپس رالل چرالل ناغ خبر درو خطلی وا نو بیا روان شو سپکے پاتی شو او سر روان شو نو دی دل اغوی بیا خدای پا دی کیا حکمتو دی واپس را وستل دی دا پارا اللہ چی دی نور مسلماناو تا دا حبشی سپتو کی او دا کم کمزوری دی پا مکہ کی دا چا بے وسا خلق دی بے قوم خلق دی یا دا قوم خلق دی خو پل پلارانو رشتدارانی نپری دی نو چی دا طول حبشی تلاف شی دی را دل دی سپتو نو کل دا حبشی تو دیر نیکن پا کی منتیر کا نو دی اس پا کی واپس شو او سپاتی شو نو پا دویم حجرت کے شپگت یا سری او اول لسخ دی حبشی تراوان شو شپگت یا سری اول لسخ دی وین دا غیر نمون لوی فرست دی نمون در تنالا شپگت یا کسان اول لسری او چی دی سنگلالل نو کافرانو سے چلو کل اغیو یرا دا سے کار دے چی دا خو دا دی دینا با یو مسلمانی گی او حبشی تبزی اسے نا دا حبشی بادشی مرگری نشی پا بلغم رو نلو نو اغیو دو کسان منتخب کلل یو عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ دا وکلا کافر دے رست مسلمانی گی او یو عبداللہ ابن ابی ربیعہ دا دو کسان منتخب کلل وی دا سو که جتا سلال شد حبشی بادشاہ تا نجاشی لہ او تحفی تحایف ازان سروا غشتل دا دنیا نو تاسو بلال شے نو دا غچے کم دا دربار خلق دی نیز دے وزیران او دا غ دا پارلیمنٹ او دا مشوری خلق اغویل تحفی ورکے اپا خپل اعتماد کے والے او بادشاہ تا ہوا جے دا خلق دی او دا ممترا واپس کا مکیتا نو دا خلق پی رو شرا دوی لالل حبشی طورا سیدل کی دوی زان سر بلا تحفی و تحایف اڑیو دکا ٹول قوم مخالف دے قوم پیسی را جمع کری دی تحفی تحایف دا نجاشی بادشاہ درباریان اللہ ورکلن وزیران اللہ سیکرٹریان اللہ چلا کم رشوت خوارا دوی لے پیسے میں سے ورکلے او دوی لے تحفی مورکلے وی دا والے او منگا بادشاہ سر ملو کے او دا کم خلق چی کم تاسو سر دا منگ دا دشمنان دا غلی دی دا منگ تا واپس کے چی دا منگ مکی تا بودی اگی بود رے گا بغیر دا بادشاہ نا خدا کار نکے گی بادشاہ نا مشورہ لیو کد آغا نا بغیر ادھر کو خبر شی منتصد دارر نرسے گی چی بادشاہ سر مشورہ اکلا ویس ایف سے چر پسند را غلی دی دا مکی نا او اگی پسی دا مکی یو ڈل را غلی دا یو دو گھر گھر مشران دی اگی وی چی دا منگ لواپس کنو سیب پر دیکھو خی نا دا شر پسند سی نتا منگ تا شر جوڑنے کی دا بہت سر واپس کو نجاشی وی سنگ دا ما دی اجازت نا بغیر واپس کوئے راوالے دوار ڈالے راوالے دا غتاسو چو تا شر پسن وای دام راوالے او چی دا سو کور پس را غلی دی دام راوالے زور سر یو سو خبری کن حضرت جعفر رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام دا ترزوی ام پا دی دل دا مسلمانانو کی دی اوی چی مونگ را غن شن مونگ را پیدو چی یا خدایا دا باست سکے گی دا نجاشی دین خم جدا دی زمون دین خم جدا دی او دا خود دی تحفی تحایف ام روڑی دی او درباریانو لے ورکڑی دی او نجاشی لے زان لے تحفی روڑی وے رشتیان واپس نکی سب وایو صحابوں میٹنگ کاؤ چاوے دا زکا تپوس پرانوس کری دا عیسیٰ علیہ السلام
عیسی علیہ السلام خدا خدای پیغمبر مونږ منو او دوی خو ته خدای وای دا نجاشی و دا حبشی والا دا بس کیگی لوی ازمایش ته فیصله پدیو که چه رشتیا بوایو رشتیاو که چه خیر ده کنه قسم ده که دا پا بلسیز کشده ده پا رشتیاو که لیر لوی خیر ده تاسو در عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه در رشتیاو قصه نه ده معلومه اغلو چه قافله گیره کلده توری لوٹ کل ده توی بچه تاسر اسه دی وی ما سر دمر دمر پیسی دی وی کم ده دی وی دیده که پرتی دی چه وی قتل وی خلق پیسی پتای او تمون تا اغوه غلو تا پیسی خی دا ولی وی مور را تا وی چه بچه دروغ بنوه دروغ نوه تول غلو چه سمر داکوانو دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیه پلاس بیعاتو کو دا خود مریدان کلد او طور قافله تا خپل مال واپس کو رشتیا بوی دروغ بچریم نوه دروغ دا خوده دشمنی دا دروغ دیر الوی گناه کبیری دا اللہ خپا کول دی بنده خوشاله او اللہ خپا که دا سی بچرم نکه خوده دینا نخپا نشی فیصله پا دیو کسی جعفر تا دا جعفر سوک دا حضور پاک دا ترز دا بو طالب زویده مسلمان ویر اشتیا بوایو دیر خدا چی سنگا دا دوا کافران چی کم لیگلی یو دا مخیطلی دربار که ناستی او درباریانو دیر سپتم کرده او دیر قدر مولاو که دیکی دا مسلمانان وردن نشو ایدی سنگ وردن نشو ندیوی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دا نجاشی دربار تا چی بسوک تو نو سجده بیوتا کول ا کافر چی ورلل اغیو تا سجده اکلی مسلمانان چی ورلل سلامی واچو باس ا درباریانو وطوی سی بنگ در تنوانو چی دا کبر جن شر پسند ابو مشرکانو کافرانو موی سی بودی لیدل ساده دربار دا قدر دی عزت دل دا سی وکا چی سوک راجی تا تسجده کئی او دی در تسجده دی تکی وی سجده رتاو نکلا نجاشی غصا کاو نجاشی دی مسلمانانو تپوس وکا وی دا ما تم سجده ولی او نکلا او دا ست تکی ما تا وی وی سی من یو کس دی ازب پیغمبر دی اگر من تا دا تعلیم را کرده دی چی کلم یو بل سر ملاقات کوی نو یو بل تا بدعا کوی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته او دا تعلیمی را کرده دی چی ما سوا دا اللہ نبل چا تا بسجده نکوی تا من تا خپل پیغمبر خولی دی وی سیب او شرا دا خلق در باریانو تا وی وی چپ بسو نپوی گی سبرو که تحقیق بکو و غینا پس بنور خبری کو تحقیق بکو وی خوای کنا تا سوال دل تراغلی دی حبشیتا او دا قوم در پس راغلی دی مطالبه که ایمانه چی دا من سرکا سنگ راغلی سو چل دی حضرت جعفر ابن ابی طالب پاسد یو ری خشتخ کل تقریر و کدن جاشی پا دربار که او دربار لگی دلی طول وزیران و امیران و گورنران و دنیا ناسترا او دی پاسد او دا تقریر و کدن وی اے بادشاہ من اغا قومو چی من مردار خوالده من بدا کانو سجده کولی او چی او کان بم خواخ شو پلار با تیری دو ابم راواغشتو جیب که بم واچو داغی سجده بم کولا زول بم غردو او چه کانی بنو نمونگ با یوخشه گرای او زیکل چیلی بم پیولا شلا او پاغیتا بم سجده کول او غلاگانی بم کولی او ڈاکی بم کولی او قافلی بم لوتلی او زناکانی بم کولی دادا زمون جندو او پا معاشره کی هر بدا ملی چی وا پولا پا مونکی وا دا سی بدا ملی چی پا دنیا کی دا سی نو چی مونگ دی نی کلی نراکی نمو مور پی جندلا نمو پلار پی جندل نمو لونه پی جندلی جمده بم خخولی اولاد بم جمده خخو نو یو لک منک خدای را پیدا کن نوم محمد دی صلی اللہ علیه وسلم منگه پلارم پی جنو منگه نکم پی جنو منگه قومم پی جنو منتا خمالوم دی او دیر نیک و صالح منک او دویتم پتا دا دیم پی جنی اغیر لک منتا ہوئی چه اللہ یو دی شریکو لنشتا او زد خدای رسولی داکی بنا کوئی غلابه نکوه دا مشر با قدر کوه عزت و احترام بکوه ما سوا دا خدای نبل چا تا سجده بنکوه دا خیر و دا شر مالک اللہ دی بل سوک نده او کدا اللہ تابیداری مکلا جنت بدر کئی او کدا خدای نافرمانی مکلا دوزخ بدر کئی لونه با جمده نخخوه کنزل بنکوه او چه کم انسان مونگ با ظالم چه با ظلم و کدا آغا پزه بم یو بیگونا سلی رونی و بیگونا با دا بل پزه نرانی سه دا خبری را توکلی مونگ دا آغا مرگری شو
او دوی وی تاسو ولی مرگری شوی حضرت جعفر و تبیای اوٹکی وی وی سید دین تا پوسو کرا دے خلکونا چی مونگ چتا غلامان یو دا دے خلکو که مونگ دا دوی غلامان یو نو بیشک دا دوی نرا تختی دلی یو نو بیام ولا ورکا دین تا پوسو که مونگ دا دوی غلامان یو نجاشی دا آغی نتا پوسو که ویدام غلامان دی آغی وی نا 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 غلامان خو ندی دا خو اصیلان دی او دا مکی دا قوم مشران دی وی خد بین تا پوستیو که مونگ مرک کری ملیم کری او دا دیرا باندی بینا پوری نبیام ولا ورکا نجاشی تی تا پوسو که وی دوی سا مرک کری دی وی نا پستاسو پوری دا وی نا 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 اس قسمه دا مونگ پی وینا ندا پوری و نی مرک کری دی وی خدریم تا پوسته وکا که مون غلا کرده و ردینا تخته دلیو مالم تی روڑی نو بیام والا ورکا نو آغت بیا تا پوسته وکا لکه سمالی دن روڑی ده وی نه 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 یو روپه امرا نه روڑی یو قیرات ام نده روڑی نو چی ارکل غلامانی نیو ملیم تی نده کرده مالم تی نده روڑی ایزت تا مولا تاوان نده رسولی نو دی پس بنیاد مونگان نجاشی و تسوی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ بالکل حضرت جعفر وی سوچ میں کہو چی قرآن و تا دا کم ذہن ہوئے ما کم ذہن ہوئے ما وی اتفاقا کاف ها یا عین سواد ذکر رحمت ربک عبده زکریہ دا آیتون دا حضرت زکریہ علیہ السلام او دا حیحی علیہ السلام او بیا دامی ورطا تلاوت کل وی چی دامی تلاوت کل دا نجاشی دستر گنا دا اوخ کو قطار روان شو و اذا سمعو ما انزل الیه ترى اعينهم تفيد من الدمع مما عرفوا به كقال القران تلاوت دي خلق تشوروشي دسترغن لو قطار بي ابي وي جلال وي سب بس اپوي شو مكي كافران او درباريان شي نجا شلو خي نرم كو نو فورا وي سب ده عيسى عليه السلام تا پوستو کا مطلب ادو چي عيسى عليه السلام تا خود خدای وي او دي خود خدای بنده وي دیکھے برا گیر شی ناغو تاوی ویسا استاسو را دی پیغمبر دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق سا خیال دی حضرت جعفر وی ما وطاوی دا مونگ پیغمبر وی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندہ و دا اللہ رسول دی دا خدیز بین دی ویو گورا جی کنا استاسو خدی تا دا خدی بندہ وی دا قیدہ دا او درباریانم غصہ شو او وزیرانم غصہ شو لکا خویسایانو زمون خدای تا دا خدای بنده وی نجاشی وی غلی که نه یو دکی روچت که یو معمولی غنده دکی روچت که او دا سیکلی وی قسم میده دا اللہ پزاتی چی دا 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 عیسیٰ علیہ السلام متعلق سو وی عیسیٰ علیہ السلام دا دین دوم رم زیاد نده تیکی وی دیده او ادھا ریو که وی چی سمر تحفی تحایف هم زان سر روڑی دی وی دا طول تا واپس که زیپا مخم خوا دا زمان ملمان دی اوسا پورے عام خلقو اوس دا نجاشی بادشاہ میلمانو شدہ مسلمانان لکا میلمانو غندی با پا حبشا کی دی جنتے رہے بدو کے خشوا اوی زب پرشوت تاسو ما دوکا کوئے نجاشی وی ما تا دا بادشاہ پرشوت ندا میلا چی دا تر مرشی خود اروارا لبی حکومت زی دا کروارو خیار دے او دا حکومت خود لنا دے پکار نو دے تر پس رالل وی دا سکار دے سیب دا سی معلومی گی کتا مرشی دا حکومت دل زی دا لکو خیار دے وی سوکم وی دا ملکا وی نا دا پلار ملک اسرا باندھے دا غریب دا زوی وجنے وی خیر دی دربار نے اوباسا وی دا سے باوکم نیو سوداگر پلار روان وغیر آوستا نو دا نجاشی دے پی پا شپک سوا دیر ہم خرس پا وی لی دی وطن نو باسا دا زمون غلام دے اتفاق تا گورا دا خودے شان تا گورا پا اغش پا اغا ترے چی و بادشاہ مل شو چی مل شو وزیرانو میٹنگو کا وی دا زامن خوی طول لو پران دیدی لخو بادشاہ نیشو ورکولی اغالک را غفتل غوانی نو لارا لگا توداگر پسی گردی دی لغیرہ پیدا که نو واپس دی را وستو دی پا بادشاہ باندی که ناو مفتو که نو نجاشی وی دا مکی کافر ہوتا وی دا بادشاہ ما تا پریشوت ندا میلاو ما لخدای را کلی دا تا تو ما پریشوت تنو دو که کوی زی خدایم بیخ دا تخفو باسا سرمن ما پسی دا مکی نا پا تخفو که را وڑی دی دی سرمنی مرمنی اوڑی وی او نور سی دونا اغیر و تواپس کل او خوار و رسویر را رخصت کل او دا مسلمانان دا کم شپگت یا مسلمانان او اللہ سخدی دی دا زمان دا نن لکم المغن دی بدل تی زیو سیگه بیغاما نو صحابه کرام خوش آلو دا صحابه بیا کل را لل دی چی کل نبی علیہ السلام مبارک هجرتو کد مکین مدینه تا نو دی مدینه تا بیا را لل ام حضرت جعفر تی پاتشه ویره دی رست را گلے دی
حضرت جعفر سره یوی دله په هغه وخت واپس ته کوم وخت خیبر فتح شو او ما هجری په هغه کې راغلی دي او دا باقی صحابه کرام چې کله مدینه ته حضور پاک هجرت وکړو دی مدینه منوره تراله او چې مدینه تراتله جی خبر او نجاشی لالل به مون خو زمون پیغمبر خو مدینه تلال هجرت وکړو منګم زو مدینه تا تال اجازت لرا غلیو وی خمال اجازت لرا غلیه ویو وی لاول خودل تراشه ما تا کلمه شهادت پوروی چیز مسلمان شو خودی مسلمان کر دیکی ام حبیبه رضی اللہ تعالی نهاوا دا چالور دا ابو سفیان چی مکه که لوی سردار دی ام پکی دا دا اغی خاون وفات شو پا حبشکی اغی تقاضا اکلا وی ما نبی علیہ السلام سرکتی نکوشی نو خبی نجاشی د خپل ځان نه 1500 روپے مہر غیلا ورکو او د پیغمبر علیہ السلام او د ام حبیبی نکاح په حبشه کې ولاو تړل او یو خپل غلام و سرک یو نوکر دی مسلمانانو سرکا وی خپل عزت به مدینه ته رسو سپیشل کشته والا برابر کړه په نوکرانه کل ور سره لکه یو پروتوکول غوند شکل کې او ته بلاب شه نوکر ته وی او دا مسلمانان به خپل اطمینان اورسه او بیا به نبی علیہ السلام ته زما درخواست وکي مسلمانان رو رسیدل اگه دا نجاشی اگه سلیم رو رسیدل چه رو رسیدل وی نجاشی وی چه دا اللہ رسول زو پتابان دیمان ما رو لیدل مسلمان شوی بلکل او دا اللہ پا رویستان سوال کم چه مال دا خدای پا دربار که بخنه و غوانه و نبی علیہ السلام ولی دری دو آگانه اکلی چه خدای نجاشی و بخا اللہ تیو بخا اللہ تیو بخا او بیا روستو دا نجاشی چه کل وفات شو د تمنا کړي وجه د نبی علیہ السلام ملاقات لرازم خو غریب به عمل شو وفات شو ملاقات نصیب نشو نو چې کله وفات شو نو نبی علیہ السلام مبارک صحابه ته اعلان وکړ په جمعات کې وې تاسو هغه ورو نجاشی وفات شوی دی وې دا سیب تاسو ته څه پته ولګی دا وې جبرئیل علیہ السلام راغی ماته الوی او ماته جبرئیل علیہ السلام دا مو وې چې په جنازه کول غواړي چې د تیرا نږدې کما وی میں چھو بالکل جنازے کول غواڑا ما نو نبی علیہ السلام زن سر صحابہ کرام او استل دا مدینی منوری دا جمعات نبا او وی جبریل علیہ السلام پا یو وزر دا زمکا والا وی ما تا نجاشی کٹ خکاری و تا سوینینے نو پیغمبر علیہ السلام پا نجاشی باندے بیا غائبان جنازہ اکلا غائبان جنازہ دا باز خلق کئی وری زمان پا مذہب کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ غائبان جنازہ نشتا اغوی داوی ویدا دی نبی علیہ السلام پا نجاشی غائبانا نانا جنازہ کردی دا لیکن نمو پا یو روایت کردی دا غائبانا نوا منتا خو غائبانا خکاری دا نبی علیہ السلام وی وی ما تا جبریل علیہ السلام دا کٹ راہ کارک ما لیدو تاسو نلیدو نگویا که پیغمبر علیہ السلام پا حاضر سلی جنازہ کردی حاضر ملی باندی اصحاما دا دی نجاشی نمو نور دا حبشی هر بادشاہ تا بدوی نجاشی بیوتا بی چه دوی کل پا دیکیم نامورا در آلیل دمکی تا کافران او قوم تیوی چه من خود زلیل را رخصت کرو او اخپل سرمن مرمن را ترا پشاکلی او تحفه تحایب را پشاکل که دام ندی پکار اوس بس کهو جرگا ناکام دا بو طالب حبشین نامورا در آلیل پوالو تکولو پا مسلمانانو ستلی شو چه کم غریبانان مسلمانانو حبشی تلالد چه کم مالدارو او دا قوم نمجبرو ام حبشی تلالد دمو کې ماکه کافرانو یو بل میټینګ وکړو وی دا څه کوي چې د مسلمانانو خلاف مکمل بایکاټ بنو هاشم چې کوم د نبی علیہ السلام قوم دی مکمل بایکاټ دا سی بایکاټ وسره کوو او خیفی بنی کنانه یو زیو د مکه سره خوا کې او خول دی الته جمع شو هل تجمع شو دمارونو لگ تعاونو کی خواه جمعات کی دمون کار تقریبا انشاءاللہ رنگ روغن بغیر پخلاص سیدو دی دیت زیاد کارم پا جمعات کیو که برم پرشوا چاو او دا جنگلی من لیم تاسو تا پترو لگی دلی دمون با دیر قرصداریو یو پیسی مول یو بلن راگشتی دی یو بلن مول پیسی راگشتی دی او اگا مو دا قرضی مرد اخلاصی کردی دی نو تاسو میرا بانیو که مون خوب تاسو تویتی بار مون چند دینه غوالو او چه کمستاسو سوز کیگی دا خدای در دا پارا نو دا جو جمعات تیست منظم پکی که گی او دا حفظ درس هم پکی شورو دی او برا با خصوصا دا حفظ درس که گی نو لگو این تعاونو که ولی دا من یونیت دی جمعات تا بلم دی منگتا دی دا غدر لوی مسئله دا دی لوٹ سپیکر چه کل بجلی نی منگتا مسئله دا نو جنریٹر منگل پروس کل چاگشت دی خواه شور که دیر زیاد اراده مدار دا که دیر یو یو پیس والو اگه خیلی پا اگه شورم نکی نو کل چاوست که گی او پرالی واقش تا غریر بخشی
یو پی ایس آگے سر بیٹری لگی او کنی نو دام نیت تے وتا مہربانیوں کیا لگی پٹے تعاون پکیو کے خان باہر کیف میٹنگ یو کا پوا خیف بنی کنانا کے پی دا مسلمان خلاف بیکاٹ کو نو فیصلے پدے اکڑا کہ نہ بہت سارا خبر کو مسلمانانو سر بلکہ آواز مسلمانان نہ د دوی چې کم مرګری دی اگر که مسلمانان نه دیږي سره به نه کو نه به خبرې کو نه به په سلامت او نه به جواب اخلو نه به شیخ ارته نه به شیخ اخلو مکمل بایکاټ دا سوشل بایکاټ کې وته وي اشمان شګه مو هي سوشل بایکاټ کې وته دا به کو تنگ شو مسلمانان دغه چې په قوم کې سره څوک خبرې نه کوي نو دا ابو طالب یو درا شعب ابي طالب هغه ته مسلمانان منتقل شو او اتفاق تا گورا چی دوی کلا بایکاٹ فیصلہ اکرن یو کاغذی اولی کر او پاغ کاغذ دا دے کافرانو ٹولو مشرانو سردارانو دسخط اکرے او دا بیت اللہ پا درشل باندے گا کاغذ تکواو چی دا زمونگ دا مسلمان خلاف فیصلہ دا دا مدل تا تکوالا نو چی چاگا کاغذ دیکلیو دا غنم دا غا او دا سو تاوی لکے گی دا غا نم ناصر یر شو اغا چیو اغا دا عکرمہ زوی دا پلانو خوی عکرمہ دے خو باہر کیف نوم راتا ندی یاد دے وقتی اغا چی چا خط نکلیو اغا خدای پلاسو شل کو اغا لخو رب العالمین اغا سزا ورکلا خو مسلمانان تنگ شو نو شیعب ابی طالب تا منتقل شو حل تبی سکول نو پی چا شیخ ارسو نو تی چا شیخشتا نو چا خبر کولی نو سوپ تی جواب اخلی نو دمرا تنگ شو مسلمانان دمرا چه وی مونگ با دا اونو دا پانه خوڑه او دا کبالی بم را شکولی پا دی بم خپل وقت تی رو او یو صحابی وی وی ما بانده خود دوم را تکلیف راغی چه یو ظلمی پا لاس پزمکا دا شپیر تپاو نو سلون غندشی بانده می لاسو لگی دا دی اوگیو ما وی رو چت میکو پا خوله می ورو من دا او شخان می پیو و وی پتا راتاو نلگی دا چه سشی و خیر دا می سل آلال یو بل صحابی وی سرمن می اومنت سرمن نوی امی راولا لا نوی امی سوزول ایرے میں تے جوڑے کلے نوی اغیرے با ملگی لگی خوالی پاگی میں خپلے گزارا کھول دا جندو دا صحابو او دا لگنا دا زسنسات ہجرینا حبشیت ہجرت پا پانچ ہجرے رجب کے زبرگا کے شویو او دا سنسات ہجری وا دا سندس ہجرے پو لا ہجرینا ایشا نبوی دا کہ ہجرت خروس تو دے حبشیت ہجرت پا پانچ نبوی شویو او دا اوم نبوی دا پیغمبر اوم کالو دا نبی علیہ السلام درے کالا دے تکلیفونو کی مسلمانان تیر شویو او دا ظالمان بتلل پا غا دارا پا غالا که بوتا دری دل وی دا مسلمانان و اغا ما شمان و بدلوگی نا چغی والی جلل بے نو دی با پوری خندل دا سی ظالمان ظلم بے کاؤ نو پا که ار قسم خلکی بازی پا که خلکمی نو یو کس پا کیو اپا که خو حکیم ابن حزام دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ دا ترزوی ری اغا وی رد دا خودل بے ظلم دے دا غوی خپل دین زمون بل دا دون ظلم ولی پدی مسلمانانو کو او چه دا بار نبا قافل رالا او سامان بے خرصو نو دا مکی کافر بوتای گوری پدی بنا خرصو نو با مسلمانانو بے نخرصو او که خرصو بے نو دی بوتاوی دا دیش لسچند در زیاد قیمتو آئے نو دومر قیمت بے ویچے با دا غشتونو تنش حکیم ابن حزام یو اخرا بار کو دره کالا پی تیر شو اخی بار کا دا غلی او دا خوراک او دا وازگو او چی سنگی بار که روان شو دی داری تا ور روان شو دیکی ابو جهلو لی دا وی خا حکیما من بایکات کرده و تا بایکات ماته تا جو مسلمانی تا مر سر مرگری کو او اغا اوخی تیرا دلاسو نیوا او واپسی تیرا روان کو که دا کار دو که ابو البختری دیم کافر دی حکیما بن حزام هم کافر دی ابو البختری اغا وی چیرا دا سو شو ابو جهل تا وی ستا پا دے کسا کار دے وی نمونگ پیسالہ کڑی دا وی ستا دا قوم خلق کونو تا با دا پیسالہ نکولا دا خود زمان تر بوران و رشتہ داران دی نزکا دا پیسالی دی کڑی پا جگر شو ابو البختری و لندو و سر و آغیب چتک و ابو جہلی پا دا سر و سر و لبی نک جگر جوڑا شو حشام ابن عمر حشام ابن عمر دا یو بل کافر دا غم پا کی رشتہ دارو اگر دا شپی یو اوخو دا سامان نبک او دریت بوت و پت او دغه سی ورشل مسلمانانو ته باجه پکې بس دا یو خدای پاک داس یو کار جوړول چې دا باجه خخ صالحان صالح معنا مسلمان نه لکه اخلاقی تور چې کم خخ خلقو اغیرا یو زیشو
چرا یو دیشو ویدا پیسہ لماتاو تا مسلمانان سر ظلم دے اخوات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب توی وی ابو طالب وی ما تا اللہ تعالی یو اطلاع را کردا یا سنگرا وی خدای پاک ما تا دے اطلاع را چھ کم کاغذ دوی لکلے دے دا بیت اللہ پا دروازے تکوالے دے نو اغا وی نو خوال لے دے یو دا خدای نوم پاتے رو باقی وی نو خوال لے دے ورش کافرانو توی نو چھ ارکل اغا وی نو خوال او کاغذ ختم شو نو دا دوی چیلال ختم شو دوی اغا کاغذ دا سخطون ختم شوی دی ابو طالب راغی د مکه کافرانو ته دا خبر وکړ دوی خو نه وې د خبرې وسر نه کولې ال تبازه لکانو نو جوانان او باز پکې انصاف دارمو هغه وې نه دا بایکاټ ختمو فیصله پدې شو وی لکد ادي چې سو ابو طالب دا خبر ووره کدا کاغذ واقعي وینو خول دي بایکاټ به ختم کو اکینی خول نه به ختمو بس مجبور شو کافران خپل میاس کې پکې اختلاف جوړ شوی چې کاغذ یې څنګه اخلاص کوي سپور دو نو دا الله د نو نماز وا چې څومره هر کونو ټول وینو خول دي بایکاٹ ختم شو دا درے کال مسلمانانو پا دے درکی دا بایکاٹ دا جن تیر کو او دا اونو پانو پا دربو پا کبل اخبال زندگی تیر اکلا دا سا دا خاطرہ دا اسلام دا خاطرہ رونو گیا دا دین اسلام دا خاطرہ دا اسلام دا سے پاسانا نا دیر آگر چی کل پیغمبر علیہ السلام بیا حجت الوداو کو دا حج نفارق شو نو نبی علیہ السلام وی وی دا سے باو کو چی اغا خیف بنی کنانا چکم دے اگے کی بمون لگا دما کو دا شکریہ دا وجہ نا صحابہ ٹول لاغون کل و یو وقت دے دے کے زمون خلاف دا بیکاٹ فیصلہ شوی او زمون خلاف کاغذ دل تجی کلی شوی دے اس خدا اگا علاقہ مون لراکلا نو مون دا اللہ شکریہ دا کر نو پیغمبر علیہ السلام پا اگے کی لگا گون دے دمام کلی و زمارونو دے دوران کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمر الوی سڑے دے ام مجبور شو روان شو حبشیتا ویدہ حبشیتا دو حجرت کن چی پلارا روان شو یو کافر دے ابن دغنا اپا مخوار اگے ابو بکر سکے وی بس قوم میں نپری دی زم حبشیتا ننا ستاغن دے سڑے چتا دا مونگ نبارت لیشی تو خودے خسرے تو خودا کنڈو رنڈو خدمت کے یتیمانانو خیگلہ کے او خلقو سر احسانات کے رازہ تا تا بسو کم غگ نکی زدل امن در کن ابن دغن را گئی او دا مکی پٹولو سردارانو گردید وی ابو بکر ولی واسے حبشی تیشارے ابو بکر خودی خسلی دا چی خخ دن اٹول لالل زمون پا دی قوم کی سپاتی کی گئی کافرانو تسوی ویدا سکار دے ابو بکر مون پریدو غگ وطن کو خود دا کور مخ کدان لجمات گئی جو کلی دے او پاگی کلی لگیا دے او خپل سبق ہوئی قرآن او حضرت ابو بکر صدیق چه با کلم دا قرآن شریف تلاوت کو جلل بے وسنا دیت نرم دلو نمونگ یریگو زمون خز و تا ادریگی او زمون بچی و تا ادریگی نو اصلا زمون خز و زمون بچی چه تا مسلمانان نشی نمونگ دل امن ورکو ابن دغانه چه تا امن ورکو زمونگم امن خود دا میرا بانیو کا پنام ولا ورکلا تا دی پوی کچی دی دا خپل قرآن کور دن نپتوی ابن دغانه را غیبو بکر تیوی گور ما دل پنی در کلا سو بندر تا غگ نہ کئی خود تا میرا بانی کوا دا خپل قرآن و دا منز دیکھور کوا وی دیر آخر اس تیرا اس تیم یا سو رو دی دن نخپل منز کوا قرآن بے پکل استا بس ٹنگ نشو بیا بار رو گو تا دروازی ما خیت آغا جمعات گی کی بے منز کوا او پس تلاوت دا قرآن شریف بے پکل کوا او جلل بے وسرا سمرا دا کافران و خزی بچی با تیرے دل و تا بولالو نو کافر لالا لگا ابن دغانا پسے وی تاولا پنی ورکڑے وہ شرط تے پیخے ہو ابو بکر دا خپل شرط نا خلاف ورزی کلی دا اخو بیارو تیرے دا دروازی مخیلہ گیا دے او خپل قرآن لولی او جالی ورسنا دا سیو کچے دا خپل شرط تا پا بندی پہ لگاو چی دے کور کے دن نا کئی او کنا کئی نو منگ اخکارا نا پریدو تو تے خپل امان واپس والا لگا کہ مونگ والا ڈب ورکو نو داستا بھی دیتی دے تاولا امان ورکڑے دے تو تے امان واپس کہ مونگ پیشا ابو بکر پیشا مونگ بار قرآن اوریدو تا نہیں ہوتا یار اگر آغی ابن دغانا تے گورو تا لکھو ما مان در کرد پنائی میں در کرد ما دی زی مواری واقشتا نو تا دخپل شرط خلاف ورزی اکلا بار بیار ہوا تے وی نشم سبرے دے دخلے قرآن پٹ نشم لستلے نشم تنگے دے وی خانو کسر ماندے چا بار گزارو کو نو دخوزا ما بیزتی رکد پنائی ما در کرد ما تخپل امان واپس کا او یا دن نخپل تلاوت کوا ابن ابو بکر صدیق و تصوی وی ما تالا اخپل امان واپس در کوا ما لگا اللہ و در رسول پنی او امان کافی دی تا تمرا سختی با پدی صحابه کرام تیرے دنیا
بیا چې د شیبې بی طالب هغه درینه مسلمانان راووتل نو بیا د غم کال و عام الحزن ورته وی ځکه چې په دغه کال کې ابو طالب وفات شو. پیغمبر علیه السلام سره خو ډېره مینه کوله او نبی علیه السلام عجیبه دا و چې کله مړ کېده نو پیغمبر علیه السلام ورسره راغی او د مکې دا کافران تیږې چاپېره ټول تو دي. نبی علیه السلام ورته کاکا جی دا کلمه ووایه زه پوه شو خدای پیشه زه به الله سره نور خبرې کوم خو ته مهرباني وکړه دا کلمه ووایه. ابو جهل ورته څه وایي اترغبو عن ملت عبد المطلب وایي د خپل پلار نیکه د دین نه دی اړی. اخیری الفاظ د ابو طالب دو علی ملت چې بس زه بل دین نه قبلوم او د هغه خپل هغه نیکه پلار نیکه هغه زور خپل دین قبلوم نه قبلوم او ساعتی ووتل کافر مړ شو. ورته پته ده لقد علمت بان دین محمد من خیر ادیان البریه دینا وایي ما ته دا ښه معلومه ده چې د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دین بس ایمان نو نبی علیہ السلام سو وی هغه پوره بدله د خدای په دربار کې بخنه غواړم چې تر سو خدای نه منع کړي. نو قران شریف کې الله آیتونه نازل کړ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین مسلمان سړی او پیغمبر دا به کافر له بخنه نه غواړي کافر خدای نه بخي. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء کفر او شرک باندې چې کوم سړی مړ شو دا د بخنه نشته. نور که خدای غواړي به بخي کفر او شرک خدای نه بخي. درې ورځې یا پنځه ورځې د ابو طالب د وفات ته په حضرت خدیجه رضی الله عنها وفات شو هغه د پیغمبر علیه السلام بیبی وه خو ډېره زیاته خدمتګارې وه او ډېر لاس به یې کوه نبی علیه السلام ته تسلی به یې ورکولې. نو پیغمبر علیه السلام په دغه کال ډېر غمجن و. درې کاله پشې به ابي طالب درکې او دغه کال د کاکا وفات او دا بی بی خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات نو ځکه عم الحزن وته وي نو چې دینه مایوس شو نو پیغمبر علیه السلام بیا لاړ طائف ته. هغه واقع د طائف انشاءالله ابرته بله جمعه کې وویل خو صرف دومره مې د پیغمبر علیه السلام مبارک دا حالات لږ را شروع کړي دي چې تاسو ته دام معلومه شي چې نبی علیه السلام د دې دین دپاره څومره محنت کړې دي څومره خواری کړې دي دا راته د دې دین قدر درسره پیدا شي او د نبی علیه السلام مبارک قدر درسره پیدا شي د دې نه خبر شه او د خپل خپل پیغمبر د حالات او تاریخ نم خبردار شه. جمع دې قوم هغه چې د خپل مشر تاریخ یې نه کی څوک چې د خپل مشر تاریخ یې ری دا جمع دینی دا مل قوم مرګره دینن سلور بجې عمرې ل روان دي. الله دې په خیر ورسي خدای دې په خیر او په خوشاله ورسي. الله دې قبول شي عبادتونو سره واپس راولي روغ صحت سره مونږ به دلته دعا کوو دی به مونږ تلته دعا کوي دې زمام مور بيبي ته دعا دا زمون یو واقعی مرگلی ری جاوید سیب داغی والده وفات شیو و پا آغا روز پی خور که اما یو مریض سر نوم را رسیده لی نو آغا جاوید سیب زمون مرگلی ری عجی سیب او موری وفات شیو دا اللہ دی والا مغفرت نصیب کی خدای پاک دیو بخی او دا خیرت لوی خوش آلی ری اللہ نصیب کی علی والد سیب هم زمون دا جمعه مستقل مرگلی والد سیب دا جمعه پر از بانده وفات شیو منزل تیاره که ما تیاد دی مور و پلار دی والا خدای دوالا و بخی او خدای دی دا خیرت خوش آلی نصیب کی. موبیل فون باندې گانی و فیلمونه موجودی منگو سرکیگی منس خو کیگی دا خو یو دن شیر دن دا سخکاره است سیزونه نوی چه آغی سر دی مند نکیگی دا خو پا آغا مشین که دن سیزونه پراتری چه تکلو غالی راخ کاره شی خو چه تمرا دا منزه دا مسلو تا پوسونم که او معلومی گی دا چه دا گانو او دا فیلمونو دا منزه سر نلکی دکا خو تا تا پوس که نو لر اکاته دا سیزونه پا موبیل که مساد در یو حاجت تی اللہ دی والا حاجت پورا کیو. ابو جہل در ایتی عمر مامو نا مامینو اجودا قوم دا جودا قوم دا دیموی دا ما دا مور دا شوگر مریض دا رب العالمین دی والا شفا ورکی خدای پاک دی روح صحت ورکی اللہ دی شفا ورکی قرض دی او دا کاروبار مثلا دا اللہ دی والا قرض پلاس کی خدای دی والا کاروبار کی برکت وائی اللہ دا کم دوستانو کی دعاگانی غختری دی خدای تی والا قبول کی خدای چی دا چا فرزق کی تنگی وی تولا فراخ رزق ورکی سو بیماران دی پدی مجلس کیا پا کرونو کی اللہ تولا شفا ورکی چا تا سفتنی دی تنشنون تکلیفون دی اغاو پا خوشالو بدل کی اچا یو بل سر بغضون حسدون روانی دی اغا پا روغو باندی بدل کی اللہ تا زمون نرازی شے دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم ام روان کی دا غی مبارک دا لاز دا حوز کوسر و بم نصیب کی و دا غی دا جنرلان جنت داخل کی دا غی پر اولی شوی دین اللہ زمون جند و مرگ نصیب کی
خدای د فتو د دوه جهان نن په امان کې وساته کم دوستان چې د عمره په اراده روان دي ته په خیر ورسه په خیر راوستل کې چا چې د حج داخلي کړی دی به ضرور دي زمونږ غره حج داخله کړی دا هغه تم دوه کې چې خدای پاک یې ول منځوري راولي خدای دې مونږ ټول د بیت الله حج لبوت لیکي الله زمونږ بچی صالحان او نیکال وکي تم د غمونو د فتنونو وساته سو پریشانو کې مختلف پریشانه ول په خوشاله بدل کې تم دوستان لري لري نه راغلي په یو قدم ول خدای اجرونه ورکي الله زمون کور او بار خیر نصیب کړي د کور او بار د شرونو نن په حفاظت کې وساته سو چې زمونږ د جمعه د خدمت کوي یا د جمعه کې د کار کوي روزګار کې منډه تړلې وي یا د جمعه کې د مال د بدن خدمت وکړي الله تعالی له دواړو جهانو اجر ورکړي خیر او برکت ول ورکړي